السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم ستنه کړې ده چې څوک مې پر زنا لیدلی دي، یا نارینه یا زنانه، نو دی وایي زه اوس دا خبره پټه کړم او خلک خبر کړم. محترمه پټه یې که دا خبره ورباندې پټه کړه. مسلمان دپاره دا نه ده پکار چې د یو مسلمان ګناه یا د یو مسلمان جرم لڅ کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دغه ترغیب راکوي، دغه راته وایي چې تاسو یو مسلمان جرم ورپټوئ. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که د یو مسلمان پرده وکوله په ورځ قیامت به الله ستا سره پرده وکړي. که د یو مسلمان جرم و ګناه ورپټه کړله په ورځ قیامت به الله جل جلاله ستا ګناهونه در پټ کړي، نه به په ملایکو وویني نه به په انسانانو. بس الله جل جلاله به درته ووایي چې په دنیا کې د زما مؤمن ته پرده ورکړله، اوس به زه تا ته پرده درکړم. دا بیان تر پایه واورئ، بیا به هغه بیا مقصد ته هم درته راسم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو صحابي معاذ بن مالک اسلمي نومیږي، د دې څخه زنا وسو. هغه بیا راځي ابوبکر صدیق ته وایي رضی الله تعالی عنه چې زما څه خدای جرم سوی. هغه ورته وایي له ما ماسې یوه بل څوک دې خبر کړي دي؟ دی وایي یا. ابوبکر صدیق راته مبارک ورته وایي فتوب الی الله، الله ته توبه وکړه، دا خبره پټه کړه پر ځان، الله توبه قبلوي. خو د دې صحابي زړه قرار نه کوي، خو مؤمن دی، صادق مؤمن دی، کامل مؤمن دی. دی نه دی لکه موږ چې څومره ګناهونه کوو دغونه دلاوره کېږو. راځي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وایي، هغه ورته وایي چې تا څوک خبر کړي دي که دې نه دي خبر کړي؟ دی ورته وایي یا یو صدیق مې خبر کړی دي. ابوبکر صدیق راته هغه وایي بس توبه وکړه، نور چاته مه وایه. خو د ده زړه قرار نه کوي. حتی جاء الى رسول الله صلی الله علیه وسلم، ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلی، زما څه خدای جرم سوی دی. سعید راته وایي فعارض عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 مرات، 3 واره رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ ځینې واړاوه. د ورته نه ما څه دی جرم سوی دی، زنا راڅخه سوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم به مخ ځینې واړاوه. هدف مقصد یې هم دا و چې ځه ولاړ سره څه نو ته وچیز کوې چې ناست به را راته ګډ پر ځان باندې اقرار کوې. نو چې ده 3 و 4 واره دغه نارې کولې چې ما څخه جرم سوی دی، زنا سوې ده، ما پاک کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یې کورنۍ ته یو څوک ور واستاوه، وله ایا دا لیونی دی، اعصاب یې خراب سوي دي، پیرانان نیولی دي، څنګه چم دی؟ هغه ورته وویل انه لصحیح، دی ډېر جوړ دی، هېڅ نه دي په سوي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل ایا واده شده دی که غیر واده دی؟ دی ورته ویل یا واده لري. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم رجم کړي، په ډبرو باندې هغه د شریعت سزا ورکړه. او دغه رنګه یو بله واقعه راځي، یو بل د حزال په نامه یو صحابي دی، ان رجلا اسمه حزال. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلی، اقرار یې وکړي چې ما څه دی جرم سوی دی د زنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي یا حزال لو سترته بردائک لکان خیرا لک. که دې دا کیسه پټه کړې وای په خپل پټو سره یې ما ته دې نه وای را رسولی، بس ته و الله سره خبر وې دا به ستا دپاره ډېره خیر، دا به ستا دپاره ډېره خیر. نو فقهای کرام و علما کرام فرمایي چې والستر افضل، پټوالی افضله دي. الصفحه 116 کتاب الشهادات، نصب الرايه في تخريج الهدايه جلد 3. او دغه رنګه فتح القدیر صفحه 341 کتاب الشهادات جلد نمبر 1 دې ته پوره وضاحت ورکړی. او دغه رنګه نور احادیث مبارک هم په دې متعلق کې ډېر راځي. نو بیا فقهای کرام وایي څو شیان باید سړی لڅ کړي. مثلا زید راولاړېږي ځي عمر وژني، نو دا خو جرم دی. نو ته راولاړ شه، خلک په خبر کړه چې دغه ځي هغه پلانکی وژني. یا زید راولاړېږي د عمر دوکان غلا وي،
په دغه صورت کې نو ته مثلا لولاسه حال ووایه چې ساتر مه کوه پټوالی مه کوه چې خلک په خبر شي دغه د غلا مخنیوی وشي یعنې یوه غلا سوې ده پر یوې طریقه باندې یا پیسې وصول که که نه وصلې دي باره بیا خلکو ته وښیي چې دې غلا کړې ده او دغه نورو ګناهو کې باید ستر وشي او یو کده یي چې دغه ښځو دا سړی مفسدین وي همیشه دا کار سره کوي او ستا په ویلو هم نه دغه کېږي ایسته کېږي بیا نو لږ که ځکه خو دوی توبه نه کاږي دوی له دې کاره نه ایسته کېږي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته